دا صرف خاص د زنانو په باره کې ده. زیاتره زنانه اکثریت داسې وي چې د هغوی هغه میاشت کې بیماري راځي. یاره په دغه حالت کې تاسو وظیفه کولی شئ او که نه شئ کولی. دا خبرې مخې ته ډېرې زیاتې راځي ځکه شعر کوم ډېرې زیاتې دروازې راشي. یاره قاري صاحب د بیمارۍ حالت کې مونږ وظیفه کولی شو او که نه شو کولی. نو دې لپاره به ما اکثریت خلکو ته وي چې تاسو د دې په باره کې مه کوئ. حالانکې ما ورته ډېرو ته مو داسې هم ویلي چې یاره تاسو به کې وظایف کولی شئ. بعضو ته به مونږ وي تاسو به کې وظایف نه شئ کولی. بیا د دې ما تفشیش هم وکړو. الحمدلله زه خپله علم هم کوم او ما د خپلو استادانو نه هم د دې باره کې تپوس وکړو. استادانو مونږ ته دا خبره وکړله چې یاره هر قسم مطلب د قرآن تلاوت پکې نشي کولی او وظایف چې کم دی د دوی کم معمولي هغه پکې کولی شي. نو هرز درته دا کوم داسې قسمه خلک چې وي چې هغوی وظایف کوي زنانه وي او هغوی وي چې یاره بیمارۍ حالت کې اوس هغوی شک کې وي اکثریت چې یاره دې حالت کې به وظایف کېږي او که نه کېږي. نو د دې لپاره یو زما د طرفه دا اعلان دی او دا خبره ده چې زنانه چې کوم دی په دغه حالت کې دوی وظایف کولی شي. دوی ته اجازه شته دی چې دوی وظایف وکړي. بله خبره ده یو اصلاحي بیان خو پکې هم تاسو ته درکول غواړم. یو وارې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته عرض وکړو وایي جنتي حدث کومه ده. یو صحابي عرض وکړو ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم مبارکه جنتي ښځه خو هغه ده چې ټول عمر عبادت کړی وي. یو صحابي عرض وکړو ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم مبارکه جنتي ښځه خو هغه ده چې دا ټول عمر هغه تلاوتونه کړی وي. یو صحابي عرض وکړو ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم مبارکه جنتي ښځه هغه ده چې دا هر ټیم په سجده باندې وي. علي رضی الله تعالی عنہ کور ته لاړې منډې کړلې عرض کوي فاطمه اے فاطمه راشه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جنتي ښځه کومه ده څه جواب ورکم. فاطمه خو د چا لور وه. فاطمه رضی الله تعالی عنها ورته عرض کوي علي جنتي ښځه هغه ده چې د دې نظر په یو سړي باندې نه شوی او جنتي ښځه هغه ده چې د دې نظر په یو سړي نه شوی او د سړي نظر په دې زنانه نه شوی. وایي دا جنتي ښځه ده. علي رضی الله تعالی عنہ هغه لاړې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مجلس کې تشریف کېښودو. عرض ورته کوي ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم مبارکه جنتي ښځه هغه ده چې د دې نظر په یو نارینه باندې نه شوی او جنتي ښځه هغه ده چې د یو نارینه نظر په دغه زنانه باندې نه شوی. جنتي ښځه وایي دغه د الله رسوله صلی الله علیه وسلم مبارکه. نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل جنتي ښځه دغه ده چې د دې نظر دا په یو نارینه باندې نه شوی او د یو نارینه نظر دا په دغه زنانه نه شوی. وایي بهترین او جنتي ښځه دغه ده. عرض مې درته دا کو چې د خپلو عزتونو او د خپل ځان ډېر خیال وساتئ. د خپلې پردې او دغه شان د خپل کور نه بهر فضول وتلل دا بالکل چې کوم دی ځان را کنټرول کوي.